بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. گران کتن کو زي مستاسو قربنا هر حيات اور دا وقتا سگوري دا روح صحت پروگرام. روح صحت پروگرام کے ټول کتن کو تا تاستا هر کلے وائم پخیر راغلے امید لرم چی ٹک ٹاک پئے روح جوڑ بئے او موسم با انجوائی کوئی خپل صحت پا هم خیال ساتے. روح صحت زا ہمیشہ دعا کوم ساسو دا پارا هم کوم ټول دا زمون چی کم د محمد صلی الله علیه وسلم امت ته د ټول په دعا کول پکار وی ادانوی چې انسان خپل یاد کی ټول امت چې کم مشکل کی وی کم تکلیف کی وی چا باندې سخت وی ټول یادول پکار دعاګانو کې دا رنګ مونږم یادوي. ګران کتن کو رازو مونږ سره ډاکټر عبد الرشید خان دی دا وخت اور هغه ډیر خپل پرسنلټی ډیر خپل خبرې خپل ډیر خپل لایف آی تیر کړم دی اور تیری په دای لایف کې هغه تر اوسه پوری لګیا دی لرننګ کې د هومیوپیتک په دې فیلډ کې په دې میدان کې لګیا دي سٹل لرننګ کوي دیرش کال تجربه او بیا کومګو ګورو مختلف ممالک ته هم تللی دي په کانفرنس باندې اور کلینکس لم ټایم ورکي غم خادی لم ټایم ورکي تاسو لم ټایم درکي رازو ایسنن سلام دعا کو چنن بیمارو په حق لباندې اغي سوي. السلام علیکم ډاکټر صاحب. جی بسم الله الرحمن الرحیم. وعلیکم السلام. هر بچی ډیر مننه شکریا لومبی خو دا ای بی ٹی خیبر چې څومره ټیم ورک دی د دې یو جهان مننه چې د تیرو څو کالو راسې مالې عزت راکړی دی او روغ صحت پروګرامې جاری و ساری ساتلی دی نو ډیره مننه شکریا. روغ صحت پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایم. په خیر راغلی. مهرباني جی. ډاکټر صاحب هفته په خیر تیره شوه. دا الله ډیر لوی کرم دی. دا الله ډیر لوی فضل دی. جی او زه به دا ووایم چې نن سبا دا لایف ډیر زیات ګران دی. ګران سر ګران شو او موږ په خپل ګران کړی. بالکل بالکل. زمونږ نن سبا کشرانو کې رحم نشته. مطلب دا چې دا پیزی او برګر یو کنه ډیمانډ کوي. جی جی. نو چې موږ اکثر ابل روزم یو زنانه رااله نو دو زنانه وي. جی. او ما ته وایي چې ډاکټر صاحب ستا بچی ټول ډاکټران دي دا څنګه ډاکټران شو. نو مې بس دا الله کړل نو لکه دې کو زما څه کمال نشته. انسان کې خپل کوشش هم وي. زما یو خوریې دی او هغه د قرآن حافظ هم دی او زما خور پې واده ده او چې زما کوم اوخی هم د قرآن حافظ دی هیڅ قسم لا مدد نه لري کړي بچی سره. ٹھیک شو. او میټریک پورې لاړ د میټریک نه پسې ماشومان سره ټیوشن محله کې کړی دي. اوس په پوسټ ګریجویټ کالج مردان کې پروفیسر دی. ماشاءالله ماشاءالله. او ټول عمر صحیح ټول عمر دا اتیاسل روپو والا کېلې نه دی جی. دا به چولې بڑے ورا کړو کله مبارک ګیره را ټوپې پسری سو کم دانه وي چې دا پی ایچ ڈی ری صحیح سو کم دانه وي او د پلار نه یا زما د خور نه یو روپے نه دا غشت نه صحیح او اوسې دې مخ کې روزو کې وادو او مطلب دا ایس جی پی پند می پی پند اوس نه خپل تاسو ته پته چې 17 لیکچرر یا پروفیسر سونه ته سیل ریلی نو هغه پیسې راغونډې کړې پلار لې ورکړې او هغه ول وادو کو نو لکه مطلب داري دا ډاکټر جوړې دل انجنیر جوړې دل د پلار صرف اله والی خو بیا دې ماشوم کې هغه ګټس پکار دی چې هغه مطلب د مور پلار سپورټ جوړ شي چې دې لومبي دا وي چیر د ما د پلار په دې پوزیشن کې لري او ما پلار غټ لیدل غواړي او زمام دا خواهش چې زما دا پلار د مشي او زه مطلب لوي سړی جوړ شم او دا صرف الک لنه جینې لم کور پکار. بالکل دا سیدا بالکل دا سرا او بل د ټولو نه اهم ترين خبره دارا چې زموږ په پیر سونه مشران دي زمونږه او داغي اولاد دي زموږ پښتانه چې کما دغه دي نو دي کې زیات تر چری لور خور زیاتره د مور پلار پرشتو کې مچرینو لګون ته مداخله تراولي که هلان کې مور پلار واحد دارشتره واحد دارشتره چې دي ځان غاڼه کوي خود بچو خواهش پوره کوي. بالکل داسې او مونږ څه کوو مونږ وایو نه دې می وخت دې می وخت دلې می ورکا دا بره لکه کنه نو هغه مور پلار هغه چې زما دې کور ته انګور راځي چې عزت دار راشي زمونږ د کور ماحول پی جوړي نو اوس هغه اختیارات داسې څنګه چې یورپین کنټریز کې
16-17 ایئرز تور سی کنه بچی اغي د خپل اختیار شي او الته بیلونه پاس شي ویری چې بچو سره ستا سوړو سکار نشته کار څه کوي نو پتی کچرې نو ګران کتون کو دا یوازې د صحت پروګرام نه دی دغه بمونګه لګونت دي خپل خويند مندو لدا اگاهی ورکو چې موږ ته قران د قران په ترجمه ځان پوي کې چې قران کې الله پاک سوره نساء کې د زنانو سه حقوق خولې دي د نارینو سه حقوق خولې دي او موږ به ژوندۍ څنګه تیرو موږ ته د پلار سه حقوق دي د مور سه حقوق دي د بچی سه حقوق دي نه دا د صحت هوميوپاتیک پروګرام دی خو زما زړه دا غواړي چې زه دا پروګرام قیمتي کما او ستاسو زړونو ته د دین خبرې کوشش وکم چې سونه زما ایزدره چې هغه تاسو ته موږ ضرور رسو جی ډیر مننه ډاکټر صاحب راځو خپل ټاپک سایټ ته سعود خان د سوات مټې سره تعلق ساتي دیرش کالی عمر دی او کډنی سٹون دی ورته سر سیرا کډنی سٹون باندې خو ما ډېرې زیاتې خبرې کړې همدغه روټین دی همدغه یو څو بیماری چې په دې باندې خلک میسیجز کوي زیاتره راځي جی او جی او کډنی سٹون چې څنګه چې د یو فیلډ د کامیابۍ په شا باندې ډېر غټ رازونه پراتی زموږ د هوميوپاتي چې په دنیا کې راج کې او حیات ته جی جی دا د خپل دوايي د ګردې د وجه ده صحیح شو هر دوايي خپل کار کوي خو د ګردې دوايي دا سره لکه د بجلی را پلک پشا بالکل بالکل په هوميوپاتي کې کوشش تا ګرانو کتون کو چې د ګردې علاج له بس اډو سوچ مکوي او هوميوپاتیک ډاکټر لزه زموږه په گاوند کیو کسوا ما خام ما سوتن مال راغه نو وروډه بيد نو ما پس زوی راغه پاپا وی پلان کړیا بس زور علما جی زو زکام والم زکام او ور علما مې ولي وی ګردی دل را مان دراغه او مال دوايي او مال دوايي اوس پاتې ځان خلاصو خو چې ما کوم دوايي ځان له هوميوپاتیک جوړ کړو جی جی داغه صرف یو کامن علامت داو جی چې 24 گھنٹے کے اندر جو بھی بیماری لاحق ہوتی ہے اس میں ایکونائٹ کو نہیں بھولنا چاہیے ایکونائٹ دا دوائی نوم دے ایکونائٹ کو نہیں بھولنا چاہیے اور ایکونائٹ خاص علامات ڈر خوف بے چینی اگر ڈر بے چین ہو یرے دو گردے درد ہو ما د زکام خپل د وایرا واغشته مې دا والا ما ته ځان خلاص کمه سبب کلینیک تر راشي د لبز د وای ورته ختم شي جی صحیح شو سار وختي ناشته مې کولا او وروډه بيد بیا چې وروډه بيد نو ماتي پاپا بیا راغی نو مې ته خو ما ویری چې کلینیک تر راځه کنه خو خیر زول ورود چې زه څنګه وروتم نو پټی شو پیپر کې د ګردې کانه رایدار نه بیگا پریوتې نو هغه دوايي د ګردې نه وا جی هغه دوايي د ګردې نه وا خو هغه کې دا یو علامت و چې اني ډیزیز کې 24 ګنټو کې چې څه قسم بيماري په انسان راشي نو موږ هغه لپاره فرست ایډ په شکل کې ورکو ناغه نا ګردې کانه ګردې د ګران کو تون کو د ګردې د پاره دواین ډېر زیات دي بازی ګردې کانه داسې چې بار بار کیږي اخراج کیږي بار بار کیږي اخراج کیږي داسې ډېر مریضان موږ لراغلي داغه لپاره دوايي دا دواین نمونه چې خیم نو دا هغه هوميوپاتیک ډاکټران چې کم اوس لساتو کالونه پریکټس کوي نوزان سر لک کاپی بال پین دے دازن سر لکے ہائیڈران جیا یو دوائی را ہائیڈران جیا پا کیوں طاقت کے چی دا دوائی آغا مریض دا پارا دا گردے چی بار بار کانے کی کانے اخراجم کی گو بار بار کی گی دویم چی کلا والو بول کترے کترے رازی سپیڈی نی نو کینترس دوائی را پا کیوں طاقت کے چی جلا ہوا رازی او کترے کترے رازی سپیڈ کے رازی خوصوے کئی نو بیا سر سپریلا دوائی را که ده لیف کیڈنی ده سٹون وی نو بیا بربیرس ولگیرس دوائی را که پرس کا ده دوانو وی نو بیا کولیس اروم دوائی را کولیس اروم نو ده کیڈنی بیشمیر دوائی نیری خو بارحال بہتر خبر دارا چه تاسو پخپل علاقه که یو پوی کابل تکلا تجربکار هومیوپیتک ڈاکٹر رو گوره اگر طرف تلال شه نو امید درب نساتم چې دروازو په حساب باندې به د کانې د اخراج کیږي الله به صحت درکې او دې باندې او مزید خبرې کو خو زما خیال له وقفې ته بالکل ګرانو غتون کو یو ورکو دې غونډه بریک اخلو چې تزیمه مونږ سره اوسې ویلکم بیک ګرانو غتون کو په
کډنی سٹون باندې خبر اترې کړي ډاکټر صاحب تاسو خبر پلیز جاری ساتئ جی نو زه دا خبر کوم چې په کډنی کې بیا دا خبر اوم دا چې زه دوايي مهم علامات مهم هما ته چا دا میسج رو نه لګا چې بواسیرو کې پرېز د سشيري د ګردې پرېز سشيري اوس د ګردې پرېز خډیر ګران دی ځکه چې هغه کې د ټول نه خطرناک سیس چاولی بالکل او روجو همک په هیڅ حالت نه پریږدي لکه مطلب دار چې خامخا پخوا یو دغه چې لکه سواتیان روجي خوري لکه دا خبره بکې ده کنه اوس پکې دا نشته جی اوس ټول چې کم زه ته زی بس کو چرته اوټل تم لاړ هغه هم بس پولاو راغشتي او ناس په یو بالکل نو د چاول دا ډیر خطرناک دی موټا گوشت ډیر خطرناک دی ساګ هر قسم ساګ چې ډیر خلک وی پالک په نخرو دا نور بخرو یو قسم ساګ نه ریخو سلاد بادرنگ پیاز ټماټر وغیرہ دا نه دیخو او دالونه دال لوبیا چنا دال لوبیا چنا دې کې نه ده پکار د اوبو استعمال زیات پکار دی او چې کوم علاقه کې کډنی سٹون په بدن کې جوړیږي نو دا لري د پاره دا یو خصوصي خبره چې یو پتیله غټه پتیله کې اوبه پخای او اغه اوبه مطلب بیا اغه سړی کې اوغه کولر کې چې اوغه د سکولر لپاره استعمال کراولي یعنی فلټر شوی اوبه نو دا ډیر زیات بهتري باقی سالن کې روټه کې اوړو کې یا هر څه کې چېو کې دغه حال لري بوایل کیږي اوبه کنه خو د سکولر لپاره اوبه چیرې نو دا تاسو په خوي هغه وبس کینو مزید کانه بم نه جوړیږي او صحت په روغي ان شاء الله بالکل دا خبر تاسو ټیک ته چې وب بوایل کیږي بیا دا چاڼ کیږي نو هغه چې کله بیا یوز کیږي نو هغه خوي دا بو هم ډیر زیات کومو ګورم ټینکای کی دا خپل پرون ما دا خبره کوله ټینکای به ته مودو مودو پوری ګندوي آی کی به واړه واړه چینجی شو مختلف قسم نخپل جراثیم دا د کی ګولې نه چې کارونو پوری دا جی دا جی ډیر اهم خبره رګران کو تر کو دا ذهن کې کینې وي کده پلاستیک ټینکې وي او کده سیمټو ټینکې وي کال کې یو پیرا د دې صحیح صفائی لازم کوي ځکه چې ما دې مخکې روزو کې زه یو رشتہ دار کړه لاړم او دا ری د کور ټینکې کور کې دنه نه و نو هغه نه چې کوم ګندونه راوې ستل نه بالکل د نالې چې کوم دا چکړې دا چکړې چې بیا تورې بالکل اکه تورې چکړې وي نره نره شګوا نو کوشش تا کوي چې چام ټینکې کاغذ د پلاستیک لګولې را او کاغذ د سیمټو دا نو کوشش کوي چې کال کې یو پر د دې صفائی کوي یو خو به د تور زیړینې بچي یو به د سکن ډیزیز نه بچي یو به تاسو بدزمین نه راځي گیس پم نه جوړیږي ایچ پایلوری بن راځي او ور سره به نور هم داسې بیماری شته چې به تاسو په بدن کې نه ولاړیږي ځکه چې د ټول نغټ نعمت ته الله تعالی چې دا اوبه دي جی او چې اوبه مونږه پاک نه سکو تاسو ګوره زموږ داسې خور خلک د نوخار مردان خلک 400 ثوابې خلک چې د مینګوري سایت ته غرونو طرف ته لړ شي کنه دا غي زیات تر دې چینو دا اوبه ډېر په شوق سي بالکل خوخی او هغه خوخی ځکه چې د دې کم ټینکېری جی جی دا تاسو خبرو کړو زه اوس په سکرین ما زه بیا دا خبر یو وار بیا کوم کرچا مطلب ټینکې صفائی نشو کال دوکه دا دوباره صفائی وکي صفایو کې تاسو مېدم ټکی تاسو ته بګې سم نه جوړیږي تاسو ته نورې بيمارۍ نه ده کې ډېر خطرناکې خطرناکې بيمارۍ راوتی دي چې دا غي زیات تر اوس ریسرچ روان دي او نمونه ولکه خو دي شي نو کوشش تا کوي د صفای چې څومره انسان خیال ساتي یا مثال بعضی خلک دام دي چې کپړی وینځي نو زنانا د یوې اپتی کپړی جمع کوي یوې ورځې ته دام غلطه را مطلب اوس خو مطلب داسې ماشينان راغلي واشنګ ماشينان چې وروي را او چې تیرو باسا هغه او چې یې مو هغه هر څه کوي داسې واشنګ خدای د ارچا د وس خبره نه را خو بیا هم زه دا خبره کوم چې د یوې ورځې نه دویما خو درې مې ته بالکل مې پرې د کدو جوړي کدري جوړي بس وی وځي او دستې کې هغه جراثیم ځکه چې بعض انسان د بار نه راشي یا د کور وی د خولې د وجه یا د کارونو د وجه هغه جراثیم چیرې د یو کپړې نه بلې ته بیا لوخو ته بیا بل څه ته ا کنورت شي هغه نه بيماري جوړ شي نو کوشش تا کوي چې کپړې جمع کړي ما اپتو باندې دا چیرې نو دا تاسو په وخت باندې وینځي چې او بالکل تاسو دا خبرو کو بل د انسان خپل جراثیم مختلف او جی جی بالکل دا سدا او په کارم د چې لکه د دې خبرې مخنیوي وشي بالکل رازو ډاکټر صاحب شوملا د بنو سره تعلق ساتي دیش کال عمر دې ډاکټر صاحب وی چې لسو کالو نه بیولادي مسله دا ورته جی صحیح
او د کوم جنریجی دا بنو سره تعلق ساتي نو په بیا ولاده بارکه هرا بچی ما هډیر تفصیلی خبري کړی او ساجیبونته حالات په پکې بیان کړی چیرې ډیر خلک کوی دا اوسنی لک جنې مونږ بچی لانه وروړو یا نور داسې خبري وي او هغه داسې فیملی پلانینګ وشي نو په هغه کې هم چیرې نو مطلب دا چې هغه ټول سیستم ډیسټرب شي بیا دي علاجونه کې سو ګاین سپیشلیست دي سو سکن سپیشلیست دي سلا سلا او ریزلټ زیرو راځي کوشش کوي ګران کتونکو د بی اولادې مسله کې کفرس کا ناری نوی هغه تا اولیګوسپرمیاوی یا ایزوسپرمیاوی یا سنور صدا سے مسئلہ وی تاسو یو هومیوپیتک پوی ڈاکٹر طرف ته لړشه داغینه ٹریٹمنٹ وک ان شاء الله د سو میاشتو علاج سربا اللهم صحت یاب کای او کفرس کا د زنانو د ټیوبز مسئلہ وی یا سټیمولیټنګ هورمون ډیسټرب وی مینسز داسی ماهواری ګډوډ وی نو اغیر پارم تاسو یو هومیوپیتک ڈاکٹر رہنمائی والے او اغیر کی چرینو تاسو داغین ٹریٹمنٹ ہوکے دیر زنانا زیوینے ما اکثر چرینو کل سٹیمولیٹنگ ہارمون ڈسٹرب شی نو دا زنانو پا مخمان دے اکثر بھی اخترا شی پیرٹ سی لیٹ شی کم کم رازی نو اغیر کم دا بچو امکان کم شی نو زو دیتا داویم چی تاسو بی اولادے بارکی دا بنو نا بنو کے هومیوپیتک ڈاکٹرن بلا شیری تاسو ورت ورشے او داغینه داغی د طبیعت مطابق کورس پورا کړي مالنن هم د پینډین یو مریض راغې ماته یی ډاکټر صاحب دا پیر رامان دی دوه دورې رااله او ستاسو عمر کې وا میرډ وا یو ماشومې مو د اپیلپسی مریضو نو مورته مې بچی ستا عمر سونه دی 30 سال نو مې تا دا اپیوالو دا ټیګرال سونه وخو خوړل وی 29 سال نو مې په 15 ورځو کې کپرس کدا ټیک کېده نو دا نیرو سرجن به مونږ ته یورپ ته لیګلو بس ټول به مال راتلل بس دوه هفتو کې به ټیک کېدل نو بیا هغه هسبند ور سره نه غم خاندل او هغه جنیم خاندل چې ډاکټر ته تاسو صحیح خبر وکړه نو مې ګور 29 سال تا دا ټرینکولایزر وخوړل مال ته شپږ میاشتې نه راکې او تا 15 ورځې دوايي وخوړ کنه صحیح نو د دې کې چیرې نو لکه کبي اولادي وي لک شارټ کټ بلګ ډیټیل سره لړشم کفرس کا کم انسان تا په سر کې رسولې وي انیشل سټیج وي نو ډایرک یو هومیوپیتک پوی ډاکټر ته ځي کم انسان چې پیدایشي کوڼني او رستو کوڼ شي وي د دې بهترین علاج تا کم انسان چې نظر کم وي یا آی کټریک تا سترګو پر دی وی د دې بهترین علاج تا چاته میګرین وی نیم سیرې درد وی کله یو سیټ کله بل سیټ چاته ډیپریشن وی نو تاسو یو هومیوپیتک پوی ډاکټر ته دی دین علاوه که چاته تایرایډ مسله وی یا ورسره ټانسز مسله وی یا چاته د هارت انیشل سټیج وی سیستالیک ډیسفنکشن وی یا ډیسټالیک سکس ډیسفنکشن وی یا د دین علاوه کپرس کا نور انده سټیری خبرې دي نو تاسو علاج کولیشي ګران غتونکو یو ورکوټه غوندي بریک اخلو چې تزیما مونږ سره اوسه ویلکم بیک ګران غتونکو ډاکټر صاحب مختلف بیمارو باندې خبره ترې کولې ډاکټر صاحب تاسو مختلف بیماری یاد کړې دي علاجونه دي جی بالکل مطلب دا رکه د زړه مرز وی انیشل سټیج وی یا ډیسټالیک یا سیستالیک ډیسفنکشن وی یا ګردی پیل وی یا د ګردو سٹون وی یا لیور پرابلم وی ایچ سی وی ایچ پی ایس وی تور زیړی وی یا معده کې جراثیم وی یا قبض وی یا بواسیر وی یا په سکن چمړی بیماری وی یا د باوی سره شکایت وی یا دردونو شکایت وی نو تاسو بالکل بلا ججک چیرې تاسو یو پوی هومیوپیتک ډاکټر په خپل علاقه کې ګوره هغه طرف ته تشریف وړه ان شاء الله الله رب العزت په صحت درکې او هومیوپیتک طرف تراشه الوپیتک کې صرف ایمرجنسی ٹریٹمنٹ کوي فرسٹ ایڈ چې ورته وي د فرسٹ ایڈ نه علاوه هیڅ سره ٹریٹمنٹ نشته هغه بتاله کله به یا به انلجیسک ترکی یا به ٹرینکولایزر درکې یا به انټیبایوټیک درکې یا به انټیلرجیک درکې دا سیزونه به درکې
او هغه د ټوله دنیا په تاسو غره په دې زیاتره باندو علاقو کې په دیحاتو کې اکثر زنانه ټوله ورځ کارونو کې بس اخر کې یو ګولې د دردونو راوالیا او بس واچي بس سره سره خبره ا ګران غتون ګو ډاکټر صاحب چې کومې بیماری یاد کې د ټوله بیماری تاسو ته هم په دې کې علاج کیږي شته ممکن دی ہاں ڈاکٹر صاحب رازون اور بیماری ڈسکس کو خصوصا سو ایڈریس باندې رازون سر پلیز خپل ایڈریس صحیح گران کو تن کو د روټین مطابق زبیا یو واره شروع کې داویم ک چرستا سو خواهش وی زمانه د علاج کولو ستاسو زړه ستاسو سوچ ستاسو زمیر دا وی چیرې د ډاکټر عبدالرشید خان علاج کول غواړو زور ته هر کلی وی خو کوشش تا کوي چې یو ورځ مخکې کال کوي نمبر اخلي د دین علاوه چې زما درې کلینیکونه دي زه دوه ورځې ثوابه کې ما دوه ورځې مردان کې ما دوه ورځې زه په چار صدقه کې ما د اتوار زما مکمل چټي وي جمعه هفته زه مردان کې د ټولو کلینیکونو کې زه د سحر نواله د دریو سلورو بجو پورې ما د سحر اتو بجو نواله دریو سلورو بجو پورې مردان کې زه د جمعه د هفته دا وی لوکیشن چیرې شمسی روډ نس قائد اعظم کالج شمسی روډ نس قائد اعظم کالج ژوندون هومیوپیتھک کلینک ڈاکٹر عبدالرشید خان دین علاوہ د اتوار چھٹی وی پیر منگل ز ثوابے کے جہانگیرا روڈ ماندے زڑے میلے تا مخامخ ہونڈا شو روم د پاسا علاج ہومیوپیتھک سینٹر کے ز ناستے کوم صرف پیر منگل بدھ جمعرات زما چار سدہ دا مین فاروق اعظم چوک المصطفیٰ پلازا فرسٹ فلور ژوندون هومیوپیتھک کلینک ڈاکٹر عبدالرشید خان د سحر نوالی سلورو بجو پورې او هر کله چې راځي نو مهرباني به دا کوي درې د موبایل نمبر تاسو ته په سکرین ښکاری دی کې به تاسو یو ورځ مخکې کال کوي نمبر باله چې تاسو مال په خوشاله راشي او ما نه په خوشاله واپس لرشي ډېر مننه ډاکټر صاحب رازو کوېشن سایټ تر سر اوس ما جاګر د کشمیر سره تعلق ساتي عمر 18 سال د سر فالج مسله دا ورته نو د 18 سال هو دی هو وزن لري خو له زیات تر چری ماشومان ته چکلا جی جی فالج اٹیک کې دا زیات تر د موټاپی ها د کولیسټرول د وجي لکه یا جنټیک اغي خاندانی بلډ پريشر های وی کنی په دې کم عمره کې د پالج اٹیک ډیر کم کیږي د پالج علاج په الوپیتیک یعنی په انګریزي علاج کې اوم ډیر سلوري خو په هومیوپیتیک کې کمپلیټ او صحیح علاج تا کچا تم د پالج مسلوي کغه مشران دي کزوان دي ککشران دي نو تاسو الوپیتیک علاج پریک دے او تاسو یو هومیوپیتیک پوی ډاکټر طرف ته لړ شي او داغه نه ریګولر علاج شروع کړئ ان شاء الله د میاشتو په حساب باندې با الله پاک تاسو لا خېګړه درکې په پا پالج کې زیات تر چې کوم الله رب العزت زمونږ په ذهن کې کوم دوای خو دل را او موږ سره الله شفایاب کړی دي نو هغه کې چې کوم رټاپ دوای دا هغه کاستیکم دا کاستیکم 200 کې زور کوما پینځه پینځه کتری دوه ټیما او د دین علاوه بیا د علاماتو مطابق ارنیکا را بلاډونا دا اکونایټ دا ارجنټم نیټ تی راول فیارا کریټیکس تی ارجونا را ډیر دواینې دي چې هغه بیا موږ د علاماتو مطابق مریض ته ورکو خو کوشش تا کوي ګران کتون کې چې هغه تاسو کوم کرانیک بیماری وي اپیلپسی شو یا د زړه مرض شو یا نور مرضونه شو نو په دې کې تاسو خامخا د دوایې ته پوس مکوي مالا مرازه خو په خپل علاقې کې یو پوی قابل تکړه تجربه کار هومیوپیتیک ډاکټر ګوره او هغه طرف ته تاسو لکه مطلب دار چیزې او داغې د طبیعت مطابق کورس پوره کوي ډاکټر سی تاسو د فالج خبرو کا یا خو موټاپا وجه کې دی شي د سر سر د ټینشن ډیپریشن سره کنیکټیویټی دا هو جی بالکل شتا تاسو ګوره مونږ زیات تر تاسو کو پرس ک ټي وی ک ډرامې ګوره کنه او همیشه دا یو شاک ملوش انسان ته نو بس هغه یا غپلار باندې پالج ته کوشي یا مور باندې کوشي کنه دا موږ ته خی کنه نو دا ریل خبره دم دا خبره کیږي ډرامي به جوړي بالکل دا خو د عمر سره سره انسان لدا پکار دی چې د دغه انسان دغه هغه شان حفاظت وشي نو دل بالکل دا خبره د حالات سره د دې تعلق شته ټیک شو ګرانو کتون کو رازو یو بل کوېشن باندې مشاهد علي لاہور سے تعلق ساتھی عمر 45 سال پروسٹیٹ مسئلہ دورتا
په پروستېټ کې خوځیت تر چیرې نو چا سرجری کړې را هغه ته واپس د بیماری راغلی او د پروستېټ په هومیوپیتیک کې ډېر بهترین علاج شته صرف دوه څلور شپږ میاشتې خو پروستېټ کې چیرې نو سیبل سیرولاټا یو دوایی را دا ډېر بهترین کار کې یو کلیمیټس تا یو چیرې نو ورسره پیرم پک تا دا دواینه موږ همیشه لپاره مریضانو لور کړی دي الله صحت یاب کړی دي خو بیا هم که تاسو ته څه مسله وي نو ایلوپیتیک خو ټینسولین ټیبلیټ دي او هغه روزانه یو ګولۍ چول هغې سره به ستا د یورین هغه پلو جاري وي خو ستا چې کوم غوښه ډیولپ شوې را پراسټوډ ګلینډ انکریز شوې دی غټ شوې دی نو د هغې د کمېدو لپاره اونلي هومیوپیتیک دوایي ده ایلوپیتیک کې به یا سرجري کې یا به وقتی طور هغه ګولۍ خوري خو دا ګولوم سایډ افیکټ شته نو په خپله علاقه کې یو پوه قابل تکړه تجربه کار هومیوپیتیک ډاکټر وګوره هغې طرف ته لاړ شه د هغې د طبیعت مطابق کورس پوره کړه دوه درې میاشتې استعمال کړه بیا الټراساؤنډ وکړه انشاءالله دغه 60-70-80 ګرام پروسټیټ بستا واپس ډیکریز شوي او دا نارمل چیرې دا د 15 ګرام نوالې تر 25-22 ګرامه پورې نو د دې په هومیوپیتیک کې ډېر بهترین او کامیاب علاج دی ډاکټر صاحب ته مختصر دا وایي چې کله پروسټیټ دغه سرجري وشي په ایلوپیتیک کې د دې دا واپس جوړېدای شي مسله واپس بار بار جی کېږي ایلوپیتیک کې د دې بار بار کېږي زه بار بار د خلکو ته دا خبره کوم کتونکو ته چې تاسو هومیوپیتیک علاج طرف ته لرشي سونه مشه دا آفټر 40 ایئرس کېږي دی له پکار دی چې دی خپل علاقه کې یو هومیوپیتیک پوه ډاکټر وګوري او دا غنه ریګولر چا چې اپریشن کړي دوه دوه پیرې درې درې پیرې څنګه چې هیمورایډز کېږي بار بار د کشان د دیم کېږي د دې غ پلو مکه شان کپړې پلیتیږي لګي لګي واړو بول راځي او مطلب اړ ته ټینشن ویږي ټیک شو ډاکټر صاحب یو ورکو ته مونږ میسج ورکې بیا مونږ وایند اپ کوو صحیح رګل کو تون کو وخت پاتې تر رسیدلې خو سره په صرف دا خبر کوم کتا سوای چې موږ د دنیا خیرت دوانه خشته شي نو د هغه خلکو ډیر زیات خیال وسه کم انسان چې د خپل ځان خیال نشي ساتلی هغه مور ده که هغه پلار ده که هغه مازور لري که ستارور ده که خور ده د دې ډیر زیات خاص ځکه دې احساس کمترې کې مبتلا دی وای چې خدای پاک زموږ به څه ریزلټ وي نو دې باندې الله رضا کیږي الله له سپینو ډکو نه حیا ورځي ګران کتونکو په دې ټول پروګرام کې که داسې الفاظ زما د خولې نه ختلي تاسو باندې بد لګېدلي تاسو ته پې دوک ملو شوي تاسو ته پې تکلیف ملو شوي نو دواړه لاسونه جوړه کوم بخښنه غواړم د لوی الله په امان تھینک یو سو مچ ډاکټر صاحب ګرانو کتونکو دغه وو نن ښکلی پروګرام راکې اجازه د بل پروګرام پورې د لوی الله په امان